سچ بخلق دیا ٹک ٹاک والا تلکہ عالم پوری خان دو خیر دے ممکہ دا پیغمبر دا سنت و مذاق اڑاؤ خیر دے ممکہ دین پوری خان دو خیر دے ممکہ گرے پٹکی پوری خان دو خیر دے خوچے پرانس کی سوک گستاخی ہونا کی پرانس کی سوک دا پیغمبر پشان کی گستاخی کی بیا بطر آپاسی تا بچوک بند کری سلک بند کری پا حالین کی پا دنمار کی امم چې په ودونو کې دم ته کو وایا دا ګستاخی ده کنه دا لګوایا وایا دا ګستاخی ده مخبل آزاد یو چې سکه وبکم خو چې ډنمارک کې ها د پیغمبر په شان کې ګستاخی ونه کیږي یہ کون سا مذہب اور کون سا اسلام ہے توجہ زما په دې پاسم چا ټیک ټاک جوړ کړی او خبر دا پاسې کوم ځای پټ کړی دی چې کله پروجه کې دی وي مور پښمنۍ نه پاسې او دا مور در پسی راشی پشمنی که ٹیم لگ دیو بیام پانسی او خورم راشی او بیگم هم در پسی راشی او دا آخر که در پسی داجی پا غصه که راشی او دا داجی پشمنی نسنگ پاسی نال تی بیا دا مفتی سردار آواز و سر پیٹ کردی که پاسا سچ بخلق دیا ٹک ٹاک والا توجه چه دین مار که گستاخی ونی کی پخبر چار سکے خیر دے کوبا خو کپرانس کے چاہ گستاخی اکڑا تم پھر مردے قلندر مردے مجاہد بنتے ہو سڑکو چوکو چوراہوں پر نکلتے ہو چیخ دے چلاتے ہو گستاخی ہو گئی زیادتی ہو گئی کاپیران چے گستاخی کی اغیبہ نہ کی خو کمم دا پیغمبر شان کی گستاخی کو خیر دے کوبا راکہ جواب کوبا کوبا دا دمتوب گستاخی دا زپا دی کنی که پاودنی که دا گانا بجان بایکاٹ گوارا دا چاچا بایکاٹ دی تا خو یو کس دی لاس کتا کی چوس دی گازا را کم بایکاٹ دی دا دمتوب نی بایکاٹ دی وای کنی دا گانا بجان نی بایکاٹ دی کو دا باجو کورسو نی بکوی دا خیرن بچیا توجو وادی بادت تی تول وای وادی یو قدم مخ کزم منز عبادت تی طریقے موجود دا ذکر عبادت تی طریقے موجود دا حج عبادت تی طریقے موجود دا عمرہ عبادت تی طریقے موجود دا درود شریف ویل عبادت تی طریقے موجود دا ذکر عبادت تی طریقے موجود دا جہاد عبادت تی طریقے موجود دا دعوت و تبلیغ عبادت تی طریقے موجود دا حج عبادت تی طریقے موجود دا عمرہ عبادت تی طریقے موجود دا بیاوایا وعدہ عبادت تی طریقے موجود دا وای وای وعدہ عبادت طریقے دا جگون والا ببار شو بیان زو کم مرے زما او چیلو جگون دی ورڑی تاسو دا تبریغ اجتماع ریون تا سوک سوک تلی شاب زر وای پل لکون مجمع ناسی آگه که سوک جگون گرزی را گرزی چه دا تن دی مرش طول با شیدان شی پریدوا طول سر خراب سڑی دا تا دسی سخیر صلاح خان را لی او بخور دی شورو توجه وای وعده عبادت طریقه دلتا در جماعتون امامان کم کم دی علماء حضرات دلتا یا دلتا شتا شتا سو کالا دی امامتو شو سلور کالا تا سو امامی سو کالا شو پینزا کالا سلور کالا درچ امام پاتی شوی خان دی باجو والا سو برمو داو شو لکا پر آغا تم سو کالا شو دولس کالا دولس کالا موری سیبا خاجی شپاگا توجه اے من جماعت تا دی مسئلی تا پوس لزو دا روجی تا پوس کو امامنا دا منز دا مسئلی تا پوس کو دا زکاة تا پوس کو زمری لزم دا تا پوس کو دا حج تا پوس کو اور غط اختر که دا قربانی تا پوسم کو چه استاد چی پا ما قربانی کی گیا وکا نا پا تا قربانی کی گی خوچ چار زما پلاس کی پا تا زی انٹرنیشنل قربانی کم تا چه دا قربانی تا پوس کے دا حج دا روجی دا پوختونا دا طول تا پوس دا پا داوی سروین علماء ما تا رشتیا رشتیا وائی توجه چه ده یو سری ده زوی وعدهی زنوی تلم وز پا تاهیات که خپل امام تا کینی او امام تا چه امام سیر زما ده زوی وعده ده ما تا پا اسلام که ده زوی ده وعده طریقه و خیا وای موری سی پینزو کالو که ده تا پوستا نا چا کرده ده تاسو نا چا کرده ده پا پلک شیر موری سی دولا سو کالو که شپک کالو که تاسو نا چا تا پوست کرده راک جواب یا ده چا ده لور وعدهی امام صاحب تکین امام صاحب دا پیغمبر نوریان سلور دی زینب رقیہ ام کلثوم نور نظر لخت جگر جگر گوشا فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء فی الجنہ رضی اللہ عنہن
امام صاحب زما د لور واده دي ما ته پیغمبر لور یانی واده کړی ما ته په اسلام کې د لور د واده طریقه او خیا دا ته پوښتنه کړی پردی مردی ما چوي پتا وای دا ته پوښتنه کړی کړی د مولوی صاحب وای کنه اوس مال جواب راکړه دی ویلې کوي تاسو ما ته وای تاسو د زیب واده کې امام ته ناسه ته پوښتنه کړی دي زبم خوښ شمه وای کړی دی د لور په واده کې ته پوښتنه کړی دي زمون په غمونه کې مشرانې خزی دي او په ودونه کې مخدری ته اسې لا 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 کېږي توجه تاسو باندې اختیار شته چې تاسو غواړئ غشن وادو کې یا جی مونږ نکو خو زنانا نو مونږ نکو خو دا ډوتوب زنانا نو نه ته خزې کې ته خاون دي ته پسې د کور مشرې اجي صاحب کېږي دا جی کېږي ما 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 یاره په سالکان نه صبرېږي نه ته څه د پاره پلارې ته خپل کشر نشي کنټرول کولی زه دا طریقه خیم د کنټرول کولو بیا به زر خلک ډی تکیږي.